نور ملکونو ته اوچلی دي. عربو عربي آباد کړو، امریکای آباد کړه، کینیډا آباد کړه، یورپی آباد، آسٹریلیا. اوس تاسو دې خبرې ته سو چکه، زه دا خبره دلته کنکلوډ کول غواړم چې مټې ستا دي، دماغ ستا دي، او وسیله ستا ده. نو تی چې بل نه استعمالوې نو ځان لی ولې نه استعمالوې؟ په دې یو خبره باندې دې پښتون قوم له او د دې رهبرانو له سوچ پکار دی چې زما ذهن، زما مټې او زما وسایل نور قومونه جوړوي او خپل کام خواري او د هغې ترکو دپاره زما چې نوې پیدا کړی کم برین دی هغه هم په مخه روان دی. دې کې زه درته خپل کنټریبیوشن وایم چې زه څه کوم. دادی چې وختي د یو ملګري نوم واغستو، زه چې د انګلینډ نه پاکستان ته رالم نو ما لومبی پی ایچ ڈی پروجیکټ چې ورکو نو عامې په سواد چینا کلی ورکو. ټولو خلکو راپسې ډرامې وکړي، ویده فزیکس په شرمونو وشرمو، په خوره کې فزیکس کم ځي، په خوره کې فزیکس کم ځي. هغه هلک راغی په فزیکس ډیپارټمنټ کې د ریسرچ اسم نه و. ما ته وی چې زه خو ستا په انتظار وم او زه واحد سټوډنټ یم د دې ډیپارټمنټ، ته به مالا پراجیکټ راکوې. چې راغی ما چاپېره وکتل هیڅ هم نه و. نو ما ورته وویل خانې ته دې کم ځای، زه د سوات یم. ما په سوات کې داسې سشته چې خلک ورته قیمتي وي، وی زمرود دي. ما نه زمرود خور چاته معلوم دي چې زمرود دي. داسې څیز چې هغه قیمتي وي خو خلکو ته پته نه وي. ویره قیمتي ته څه ته وایې؟ ما قیمتي هغې ته وایم چې ټرکونه راځي او ستاسو نه وړي او تاسو ته یې پته نه وي. وی او وا وی د شاډیرۍ نه خلک خوره وړي. نو که زه تاسو د پښتو کې ځان نیغ نیغ کوم، نو پښتو پوهان ما سره چاپېره موجود دي، دوی ورته په پښتو زما نه ډېرې ښې خبرې وکړي. خو د سواد چې ناکلې خبره ما کوله، نو هغه ملګري ته ما وویل میخانې د خپل هغه شاډیری د هغه ډېری نه وه یو دوه درې کیلو خوره راوړې او ما ستا پراجیکټ یو فیز ان مایکروسټرکچرل ایولوشن آف سواد چې ناکلې د هغې نه خبره شروع شوه. بیا یو بل ما ماشوم راغی، هغه ویې زم تا سره سبق ویل غواړم. دا یو کال پسو بیا نو هغه ته مې ویل که ته په دې مارګلو باندې کار وکړه. او دا هر پروجیکټ به چې ما ورکوم نو په یونیورسټۍ کې به زما خلاف خلکو ډولکي راغیست وی فزیکس یې تباه کړو. او چې پروجیکټ به کله پروسیس کېدو له لاړو مخکې به هغې اپروول لته نو ما پسې به راله هغې به وایي هغې خو وایي چې یاره دا کلی چې ده نو دا خو فزیکس نه دی، دا ماربل خو فزیکس نه دی. نو ما ورته مې ورته وایي چې په یو چټ راته د فزیکس ډیفینیشن ولیکه. نو هغې به په جواب کې ولیکل چې فزیکس از د سټڈی آف میټر اینڈ انرجی. نو مې ماربل میټر دی، کلی میټر دی، آو مې بس فزیکس شو. په دې طریقه باندې زه رو رو روان وم. ما میټیریل ریسرچ لیبارټری جوړه کړه. په هغې کې د سلو میلیونو نه زیات سامان راغی او غرض یې هم دقه دی چې زما د وطن ماشومان زما په مادني وسایلو پوه شي. ما به یو پاک یو ایس پراجیکټ کې یو څلور ریسرچران واغستو او زمونږ د صوبې چې څومره منرل مونږ ورته رسېدی شو هغه هم راټول کړو او د هغې کریکټرایزیشن هم وکړو. دې کې دا اوس را ویس غنی صاحب نوالی تر غلام علی صاحب پورې زه دې له تلی ما او دې ته مې دا خبره کړې ده چې یو روپۍ در نم نه غواړم خو ما سره ایڈمنسٹریټیو هیلپ وکړي چې مونږ دلته یو میټیریل ریسرچ انسټیټیوټ جوړ کړو چې د افغانستان د وسطی ایشیا د هندوستان او د پاکستان د دې سیمې د ټولو نه لوی مرکز شي د معدنیاتو. مونږ د معدنیاتو په نوم یادیږو، پکار دی چې دا معدنیاتو خوشحالي مونږ دې خلکو ته وښیو. خو په دې باندې تر اوسه ما سره هیچ چا کلکه ملګرتیا نه ده کړې او ریزن یې دا دی چې زه خوشامدګر دی ما او خوشامدګري زمونږ د وطن د ټولو نه لوی اوزار دی. او ما هم دا فیصله کړې ده چې زه به خوشامدګري نه کوم، زه به ریشا وایم. که مونږ د ریشاو دا ویل د باچا خان بابا خورشید عالم صاحب د خدای پاک وبخښي، هغه وی یو ورځ ورله
جیل تلاله ما وی ما ورته چې بابا دا غلام او دا آزاد سته وی هغه ما ته وی خانه وی ته جیل نه باري او چې ریشا وای او یریږي نو ته غلامي او که زه په جیل کې دننه ما او ریشا وایم او نه یریږم نو زه آزاد یم دا اډیکټیو سلیوري چې په دې قوم کې دا د دې قوم ګناه نه دی دو سو کال د دې د غلامۍ تربیت شوی دی دی تا ازادی خول آسان کار نه دی د دې لپاره به مونږ قربانۍ هم ورکو د دې لپاره به مونږ ډیر ډیر څه بیلو خو دې قوم ته به د ازادۍ فکر ښیو دو سو کاله چې ته د چا تربیت د غلامۍ وکړي مؤدبانه ګزارش ی ته یو خپل حق غواړې او د هغې دپاره ځان ته ناچیز او څومره ځان بې خونده کړي دا مونږ ته خولي شوي دي چې ته غلام یې په دې درخواست کښې را ته ښي چې ته آپ کا بند او یعنی که دله او بېغیرت او هر څه ځان ته وایي نو خیر دی خو چې دا حق را ته میلاو شي د خپل حق دپاره نو دا ټریننګ دی د غلامۍ نو دې ماشومانو ته وښیئ چې تاسو خدای پاک پیدا کړي یې د آدم علیه السلام اولاد یې او تکړه یې د چا نه زورور چرې مونږ نه یو د هیچا نه زورور نه یو خو د چا نه کمزوري هم نه یو په دې خبره باندې زور وکړئ بل ژبنی سیاست چې دی سیاست دې مه جوړوئ خپلې ژبې له کار وکړئ مونږ د فارسی هم قدر کوو د انګریزۍ هم قدر کوو د هندکو هم قدر کوو او د خپلې پښتو چې دی د دې هیرول چې دي دا به زموږ ګناه وي د شیرافضل صاحب باره کښې به درته صرف دومره ووایم چې زه کلم په څه نه پوهېږم او په ذهن کښې په ټوله پښتونخوا باندې نظر واچوم او د زده کړې غرضي شم نو شیرافضل صاحب له راشم او هغه چې کومې زده کړې له راغلی یم د هغې نه ډېر ډېر نور نور پنډونه د زده کړې اوسم د غني خان په فلسفه ما یو کتاب لیکو د فایو لیجنډز آف پښتو پوئټري دا د اجمل بابا د خوشحال بابا رحمان بابا د حمزه بابا او د غني خان د منتخبو نظمونو منظوم انګریزي ترجمه ده نو د غني خان په فلسفه کښې زه لږ غونتې کنفیوز وم ډېر پرې نه پوهېدم نو بابا له رالم او د دې نه مې زده کړه وکړه او د دې سره سره په سوابۍ کښې نن سبا چې کوم پوه سړی دی او زه دې زده کړه کولی شم او کشرانو ته وایم هغه نورالامین یوسفزی د هغه نه هم ډېره زده کړه کېږي خو زمونږ منبع چې ده د نالج هغه شیرافضل بابا دی مونږ ورله راځو خدای پاک دې ورله ډېر عمر ورکړي او داسې ډېرې خبرې چې هغه مونږ په کتابونو کښې هم نه وینو هغه مونږ د بابا نه زده کوو او دې زمانې که د نظم بابا اجمل بابا پیدا کړی دی د غزل بابا حمزه بابا پیدا کړی دی د طنز مزاح بابا چې دی نو زمونږ شیرافضل شیرافضل صاحب دی او شیرافضل صاحب چې دی د دې طنز واحد شاعر دی چې طنز یې دومره غالب دی چې مونږ ویلی شو چې په پښتو کې دا لومبی سړی دی چې د په صحیح معنو کې طنز په مزا کې ځای کړی دی طنز خلکو په مزا کې اکثر د مزا دپاره طنز قربان کړی دی خو دې طنز په مزا کې دومره ښایست سره راوستی دی چې واقعي د پښتون تاریخ او د پښتو ژبې د طنز و مزا بابا چې دی د هغه شیرافضل صاحب دی خدای دې راته لري او مونږ به ترې زده کړه کوو د عنیف خلیل صاحب